نم دے علم زیب خان د گلیاڑی اسیدون کے ما او د کپور خیل خاندان سره چینو تعلق ساتم او دا زمون کپور خیل چینو دل د گلیاڑا کی چباد شوی نو د گڑین راغلی پخپل جیداد پسی دی خپل پټو کی چنا باد شوی اس مونږ راغلی دی خپل پټی کی چینو دل تک ناس دل تک زمونگا د گڑی کپورا میلمانہ جی کم راغلی دی ان سائڈ مردان دا طرف نہ چین راغلی نو زو دی شکریہ ادا کوم کہ دی رالو او دا زول کلچر چ کم دے خارونو کی پکلو کی خار سو گردی خدا زول کلچر چ کم دے زمون پختنو دا چین دا دی بیاری وائنڈ کئی پدی کی دی دا یو ارٹ چین ملاحظہ اکھڑا او دا غی متعلق کی چین تو پوسنو کو نو پدی مونگا چین بار بار دی با شکریہ زکا دا کوچ دا زول کلچر چ کم دے دی چین زمون دی نوی جنریشن تا چین را مخی تکی نو دا زمون زړه روایت چینو دا به زمون چینو یریږي زه تاسو ټولو مینوالو ته او مسافرو ته چینو هر کلی وایم او ټولو مینوال چې کم بار دي زړه نه سلام کوم او کم وخت چینو راضی دلته کې چینو موږ د هغې د میلمستیا لپاره هر وخت چینو تابعدار او دا زه ساده خوراکونه په پټو کې چینو د جوار روټۍ او چینو ورسره د شړشم ساګ او دغه شان چینو ورسره شملې چې په دې سره زمونږ استاد چینو زوړ تاریخ چینو دا ژوندې کی الحمدلله زمونږ گلیاړه خپل گلدون لري او په زړو روایتو باندې چینو روان دي که اړټ دی که باړی ده که ټنګ دی که رباب دی که منګی دی او الحمدلله دا د گلیاړې چینو یو زوړ ثقافت دی او زوړ پہچانو چې پکې اوس هم چینو موجوده چینو داشته.